بقرار انت كم ابريشنكو نو اي خبل زاني متمن دي اي ويتش كم كلارك او جمو بيريدو اغم صفا او سي بانك باريتش تازك تاسو تازك انا خيوجي مطلب انفكشن دراي نو بدي وجه ما نو كتاسو كي نه يومو كزي نو ماتي مو خباس دا سارا كارو ولا نزي ميتش تاسو تو مرا اند بس تو مرا واخ نالو رو كي كريم تاسو چورو منګرو تا اندازي تاسو مطلب چې دلته کې د مطلب ملګری پاتې کیږي پاتې شي نور د هسپتال کې خلکو تاسو هم تکلیف کوي تاسو که ضرورت وي نو بیا به مراو روغ وایي خو لکه اوس خدای خیر کړی دی او هغه یې ډېر مطمئن ما ته په ډېر تسلي بخښي دغه راز او بس د جمعې دعا به وکړو چې خدای دې ورته صحت ورکړي خدای دې پر خپل روح کې د خپل بچي په ځای تاسو ټول ته خدای دې مصیبت نه وسایي خدای دا ټول بیماران چې کوم دی روغ دي السلام عليكم.